أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم، إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النساء آيات نمبر يوصل سلوير فجي آياتنا كي الله تعالى لكمخ كي آياتنا المنافقين الكافرين بعض صفات بيانوي او مومنانو ته یو ارشاد کوي چې اے مومنانو، دا منافقان کافران کله خپلو مجالسو کې د الله تعالی په آیاتونو په احکاماتو پسند استهزاء کوي، ملنډې ټوکې کوي، خبردار تاسې به دغه وخت کې دوی سره مجلس کې نه کینئ، پاتېږئ به، او که کیناستئ نو بیا به تاسې هم د دوی په شان وئ، یعنی دوی خو کافران منافقان دي، تاسې به هم همداسې وئ، او الله به دغو کافرانو منافقانو ته په آخرت کې جزا سزا ورکوي، یو ځای به په جهنم کې سره جمع کیږي. الله تعالی فرمایي وقد نزل علیکم، او یقینا نازل شوی ده په تاسو باندې، فی الکتاب په قرآن کې، اندا حکم، و یقینا نازل شده سر شما فی الکتاب در قرآن، ان این حکم، کم حکم، اذا سمعتم آیات الله، کله چې واورئ د الله تعالی آیاتونه، یکفر بها، چې په دې کفر کیږي، د الله آیاتونه دې واورېدل، چې په هغې یو سړی کفر کوي، ویستهزأ بها، په هغې استهزاء کیږي، ملنډې کیږي، ٹوک کیگی، فلا تقعد معهم، نو تمکن لدوی سر، تن نشین با ایشان، لدوی سر مکن پدی مجلس کی، حکم مجلس کی سدی پا قرآن ٹوک کوی، حکم مجلس کی سدی دی اللہ تعالیٰ پایا تنو باندی، انکار کوی، کفر کوی، رد کوی، پدا سی مجلس کی تمکن، حتی یخودو، ترتو دی مجلس نہیں شروع کرے فی حدیث، حتی یخودو، ترتو دی مجلس نہیں شروع کرے فی حدیث ان پا خبر و غیری ہی نورو کی، تاکہ ایشان مجلس شروع نہ کردہ در سخن دیگا، ترتو سے بل خبر کی مجلس نہیں شروع کرے، تر آگے بطور سرکینی نا تبا پاتیے گے، انکم یقنن تاسو، اذن فدغا وقت کی کدوی سرکی نئی، یقنن شما اذن در امی وقت، یقنن تاسو فدغا وقت کی، فکم وقت کی صدا دید اللہ پایتونو ملند پسخن کبی، او تلاو سراناس کیے ادیلہ مجلس نفاتی گئے نا، انکم یقنن تاسو اذن فدغا وقت کی سدید اللہ پایتونو ملند پسخن کبی، مثلهم جدید پشانیاس، فدغا وقت کی سدید اللہ تعالیٰ پایتونو کفر و انکار استہزاء ملنڈی کبی، او تلا ناس تیے پاتے گئے نا، فدغا وقت کی تم دی دی پشانی ہے، دیکھو کافران دی منافقان دی تم ام دسی ہے، ولی ام سرکینی معلوم ہے تم پدیا راضی ہے، دیکھو قرآن بانے سے کفر کی گی پدیا خوکی ہے، پدیا قرآن سے ملنڈی کی گی تم پی خوکی ہے، و قرآن ملندی او کفر باندې خوکیدل دا کفر سره په کافر کیږي. ان الله جامع المنافقین، یقینا الله تعالی را غونډون کړي د کافرانو، یقینا الله تعالی جمع کنند اس منافقین والکافرین، کافرارا
یقیناً اللہ تعالیٰ غنڈون کہتا دی منافقان و کافران فی جہنم پا جہنم کی دمیعا یودائی اللہ با کافران منافقان تول یودے پا جہنم کی را غنڈائی زکر منافقان فس پخلو آئی مگ مسلمانان نور خواد پزر کی کافران دی یا اللہ پایتون با دی استحزام کری روکن کئی ملنڈیم کئی لا تول کفر دا عزت مند و دام سلم یورد مخکم بیدی وقت دی اللہ تعالیٰ پا آیاتونو دی نبی علیہ السلام پا احادیثو او نور پا اغا مسائلو سی آغا دی اسلام پا دین کی دی دین علامی دی دین نشانی لکا دی المنزبان دی روکی کوری یو چوکو آئی پلانای دا سن منز کئی بیاو دری گاما غا سکتا پورت کی و دی سلائی کافر کی کو جماعت بان دی روکی کوری جماعت دا خو دی دین علامہ دا کار تو یو محلے تراسی او محلے کی مسجد ہوئی نیا جماعت ہوئی نیا تو تو سوچ کروی چی دا محلے والا چوک دی مسلمانان دی لچش نا دی وفاہم اولی سی مسلمانان لمسجد نا مسجد دا دی اسلام نکر یو محلے ترار لی للر نا دی ازان واوری محلے تراتن نشوئی نیا تو تو پوشو دا محلے والا چوک دی مسلمانان دی لچش نا پوشو ازان دی واورید و ازان دا دی اسلام علامه دا یو محلی تراب لی مسجد دی لانه دلی دلی ازان دی نداورید دلی یو کس سر مخصوی اغدر دل السلام علیکم تاور دل و علیکم السلام و رحمت اللہ و برکاته تو بویشو دا خلق سنگ دی مسلمان دی اده سلامی واچو دیتا شعائر الدین وای و دقو کسی با اریو بانی سلی توقی ملن دیو که دی بانی سلی کافر دی پلا بسرائی لٹوک و لملندو کا زانساتی دا دی منافقینو دی کافرانو طریقہ را و شعائر الدین پا علائمو دی دین پا آیتونو پا حدیثو ملندو ٹوک کرو او جبون مجلس کی دا مجلس شروع ولو خلق دیر ٹوکو تکالو کی لگیا والتبا پاسی گی کپا نچے گی پی مانی خوک شوی دی درو پا طبیعت ناس ویسی خوند کئی دام کو فردا و دیم سرائی کافر دی سرائی بکینی نا پاتی گی با هاد القیاس زتمندو دا موبیل دا خلق کاری پا دی کنیٹ وی ورسا پیداوی فیس بوکی باغی که دسی پیج راسی دسی خبری راسی سی آغا کفری و شرکی خبری آغا بنور دا تی گوری نا خوند بپی آخلی نا بس آلوی ختموی دیلیت کوی ایوال زبم آغی که نور انتظار نکوی پاتی گی با آغا مجلس بپرین دی آغا فیسبوک آغا صفحہ بپرگ دے آغا شای بختمیے گی لڑکے ہوئے داچ بنائی سی تے بیارا وہ آئے بیائی نورو تک سی میسج کے نورو تے شیر کے دابا بالکل نہ کہے پتے سڑائی کافر کی گئی ذات مندو آغا سی چاکڑے آغا دا کافر دا سی پیرازی سی پزرک کے خواندور کی نورو تے سی شیر کے دام آغا سی مرکم لگی دا او دا کار دے چا دا دا دی کافرانو دی منافقانو دا تو ہوئی دی اللہ تعالیٰ کو آیاتونو کی دن تو شعائر و قدی بانی ملن لکو سخن کستے ہزا کری اللذین دا بینی منافقان و بل صفت بینی و ترمدی جی کلی بست جو دے آیتونو اغا درس و عبرت ہمو گو تاستا بالکل واضح ہو اغا دا سیدی اللہ تعالیٰ کو آیتونو بانی و شعائر و دین استہزا دا خو کفر دا خبل کو بینکو سینے بکو لدین بسخت دام سا لدین غیر کہ یو مجلس کی چرت ہم نسی ہو او بو منا کولا شای اول کو بمنا کو اخلق بمنی کو سڑی بچان وال میرون وال شاگردان وال دتا خبری منل انڈیوالان وال نو دیر سخت منا بیو که دا آیت تو تو آئے او کتا منا نشوی کولا بلکہ تا تا تکلیف جوڑی دو ا تکلیف تا برداشت کولا نشوی خلق و وحلی یا ایتا کولا یا ایجیت تا بوتلی تا دیگه برداشت ندرلو بیا بس مجلس پریک دا او بس پارسی گا دا فرض دا واجب دا خام خواب سرائی پاتی سبحان رب العالمین عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد للہ رب العالمین یا اللہ دا قرآن کریم ترجمہ و تفسیر قبل حضور کی قبول منظور کی آمین یا رب العالمین لتو زیادت نقصان شو یا اللہ دی محتمع کی وقت آمین یا رب العالمین انہی کو عمال و توبیق و نصیب کر آمین یا اللہ دی چاری آیاتنو نبی علیہ السلام نے احادیث و دین دی شعائر و دی احکام و عزت و احترام و وقار و قدرت پیدا کی۔
دغه مینه محبت هم په زړه کې واچې امين یا الله دې دې اهانت سکالي استهزان خپل حفظ امان کې وساته امين یا الله له دې سم جالس نه مونږ وساته ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.